گرانو لیدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږ تاسو په اسپیشل کې اوس کمانډونه لوستیو، داغه په دوام باندې غواړم چې مخکې لاړ شم. نو دلته زه راځم یو ټیبل جوړوم، لیکم چې امپلائی نیم د کارمند نوم، بیا لیکم چې پوسټ داغه وظیفه، بیا لیکم داغه سیلری. صحیح شوه؟ بس یو لنډ غوندې جدول جوړوم، لیکم چې ما سره یو کس اسلام دی، بل خان دی، بل سلام دی، بل علی دی، او بل محمد دی. دا کسان دی، دا ټول مونږ سره د مثال په طور آی ټی افسران دی. د دې هر یو د مثلا معاش 40,000 دی، د 15,000 دی، د 15,000 دی، د 30,000 دی، او د دې بل هم 60,000 روپۍ دی. د دم 150,000 لیکلی، دا یو صفر به کم کور ده. په اسپیشل کې نور کمانډونه چې مونږ سره دی، ګورې زم بیا په اسپیشل ته یو ټیکس اخلم، رایټ کلیک کوم کاپی، او دلته کلیک کوم په اسپیشل. دی زه پورې مونږ لوستی وو تر آل مرجنګ کنډیشن فارمټس پورې. دغه نه وروسته مونږ سره د اپریشن بخش دی. په اپریشن کې اول نن دی، نن په دې باندې چې هیڅ مه کوه، لیکل کاپی کوه، پیسټ کوه، بس خبره خلاص، هیڅ مه کوه. خو آرټ څه کار کوي؟ که چیرې مونږ غواړو چې دغه سیلری کې مثلا د یو میاشت په اخیر کې یا د کال په اخیر کې د ډسمبر په میاشت کې رئیس یا څوک چې مالک د ستاسو د ادارې د هغه تصمیم ونیو چې د کارمندانو ته 2,000 روپۍ یا 1,000 روپۍ ټولو ته همداسې اضافه ورکوي په معاش کې. همداسې مثلا اختر دی یا د اختر مخه ده، همداسې یو بونس غوندی. نو که چیرې تا سره داسې 1,000 نفر 2,000 نفر لیست اوسي، او ډایرکټ غواړي چې د هر چا په معاش کې 1,000 روپۍ یا 2,000 روپۍ اضافه شي، نو هغه ته د دغه آرټ کمانډ په واسطه باندې کولی شي. څنګه کولی شو؟ زه دلته لیکم مثلا 100 روپۍ، مثلا دی ویلی چې ایډټ اماؤنټ، دا مې ورته ولیکو مثلا دلته. نو دوی ویلی چې مثلا 1,000 روپۍ د هر یو په معاش کې اضافه کړه، یا دوی ته معاش ورکړه. نو څه چل به کې دا 1,000 به سلیکټ کې، رایټ کلیک به کې، دا به کاپي کې، او دا سیلری به ټول سلیکټ کې. خدای دې کړي چې 2,00,000 نفر اوسي، ټول به سلیکټ کړي. سلیکټ دی کو، بیا به په همدې باندې رایټ کلیک کړي، راځی چې سلیکټ کړی دی، په اسپیشل ته به لاړ شي، دلته به ورته څه انتخاب کړي، او ورته به ویل شي آرټ. د دې هر یو کس په معاش کې 1,000 روپۍ څه کړه، آرټ کړه. ګوره داسې نه دی چې مثلا کاپي پیسټ غوندې، چې هغه که کاپي پیسټ یې وکړه، دره کاپي کړه، در پیسټ کړه، پخوانی اماؤنټ ختمیږي، پیسې ختمیږي، سیلري صرف 1,000 روپۍ راځي پکې. نو زه څه ورته وایم چې نه، ورته وایم دا آرټ کړه، دې پیسو سره اضافه کړه. او کې چې د کلیک وکړو، ګوره 40,000 روپۍ نه 20,000 جوړ شو، 1,500 روپۍ نه 1,500، بالکل 30,000 نه 9,000. په دې شکل تاسو کولی شئ څوک د کارمندانو په معاش کې پیسې اضافه کړي په ډېر اسانۍ سره. نور طریقې هم شته. مثلا ګوري، زه مثلا لیکم چې بونس مې ورته د مثال په طور ولیکه. صحیح شوه؟ بونس مې ورته ولیکه، او دلته راغلم نیټ سیلری مې ورته ولیکله، بیا مې ورته ولیکه چې ګراس سیلری د مثال په طور باندې. دا طریقه هم زه کولی شم. نو ګوري څه رقم مثلا دی، ټول ته ویل 1,000 روپۍ اضافه کړه، 1,000 روپۍ چې دې ولیکه ګراس سیلری کې راځه، مساوي سم ولیکه. صحیح شوه؟ ورته سیلری واخله او جمع کړه ورسره، چې شي دا ورسره جمع کړه، قوس بند کړه، انټر کلیک کړه. نو ګوره ډېر په اسانۍ سره دا څه چلی وکړه، دا ټول سیلری او بونس ماته جمع کړه. خو نورې طریقې هم شته دي، خبره پوه شوې؟ بله خبره دا ده، بله خبره مونږ سره دا ده چې که چیرې دې کسانو مثلا بعضې وخت کې داسې کېږي چې یو دفتر د ټول 1,50,000 نفره کارمندان لري، د میاشتې په جریان کې دوی یو پر تصمیم ونیو چې مونږ ځو کونړ ته چکر خواته. صحیح ده؟ کونړ ته چکر خواته ځو. دفتر څخه یې 2,000 روپۍ پیشکي اډوانس واخیستلې. نو ستا داسې غټ لیست نه دی، غټ سیستم نه دی چې 300-400 نفر چې تاغه ته منظم ډیټا بیس جوړ کړي. اوس غواړي د هر یو کس د معاش نه د دې میاشتې په آخر کې، جنوري میاشت په آخر کې څه شي معاش کم شي ترې نه، نور هغه جدول به ته منظم جوړ کړي. دا خو همداسې یو لیست جوړ کړی، منظم جدول به جوړ کړي، شیټ ته به د نوم ورکړي، جنوري 2023 کمل نوم به ورکړو. هغه نه وروسته هغه پیسې به ورته ولیکي چې مثلا دغه پیسې چې شي دا سبټراکټ شي، چې شي سبټراکټ شي، کمې شي ترې، منفي شي ترې نه. ښه، نو هغه پیسې چې کومه ته غواړي چې منفي شي، هغه سلیکټ کړه، کاپي کړه، او دا ټوله سیلری سلیکټ کړه، داسې بیا رایټ کلیک کړه، اسپیشل ته لاړ شل چې راغلی ورته دا څه کړه، دا سبټراکټ کړه ترې نه. صحیح شوه؟ دا تې کمې کړه، منفي کړه ترې نه. نو اوس تاسو وګورئ، د هر یو معاش نه به 1,000 روپۍ کمې شي، هغه پخوانی پیسې به مونږ ته ښي 40,000، 15,000، 30,000 او 40,000. صحیح شو؟
خبره پوه شو. بل خبره دا چې مثلا دا د دې کسانو چې شي دی یو میاشت معاش دی، دې کسانو تقریبا درې میاشتې مونږ سره کار کړی، زموږ دفتر وضعیت خراب و، مونږ ورته معاش نه ورکړی. د دوه میاشتې بعد یا د درې میاشتې په آخر کې وضعیت ښه شو، رئیس ویلې چې ورور ټولو ته تاسو د هر یو کس د درې میاشتو معاش محاسبه کوئ او پیسې ورته ورکړئ. نو زه څه لیکم چې تھری منتھس صحیح شوه، سیلری مې ورته ولیکله. په خبره پوه شوئ؟ هغه نه وروسته دلته زه راځم ګوره، هغه خو د یو میاشت ده که نه. نو دلته زه څه لیکم چې درې مې ورته ولیکله، صحیح شوه. دلته لیکم چې ملټیپلای یا مثلا هر څه چې لیکي ورکینګ منتھس لیکم، ورکینګ منتھس دونه کار دې میاشتې د کار کړی دی، او زه غواړم چې دوی ته د درې میاشتو معاش ورکړم. نو څه چل به وکړي؟ دغه درې باندې به رایټ کلیک کړي، دا به کاپي کړي، او دا سیلري به ټول د سلک کړي، رایټ کلیک به وکړي، په اسپیشل ته به لاړ شي. ګورې دلته چې راغلي دلته به ورته وایي چې دا څه کوم ملټیپلای کړه، ضرب یې کړه په دریو کې. نو اوکې کلیک کړه، ګور شل زره، شپېته زره شوې، ډېر زره، نوي زره شوې، پنځه زره، پنځه سل سره خبره پوه شي. بل طریقه هم شته مونږ سره، مثلا څنګه دا د یوې میاشتې معاش ده، صحیح شوه. دلته مثلا وم لیکو چې منتلي سیلري، منتلي سیلري مې ورته ولیکله. خو د ورکینګ منتس څومره میاشتې کار کړی یو پروژه ده، صحیح شوه. بیا لیکم ګراس سیلري، نو دوی ټولو مثلا دې درې میاشتې کار کړی. که چیرې متفاوته اوسي، دا خو داسې وو چې ټول یو لکه د ټولو د کاري میاشتې فکس وي. که متفاوت اوسي، مثلا دوی درې میاشتې کار کړی دی، یو میاشت کار کړی دی، دوه میاشتې کار کړی دی، د دوه نیمې میاشتې کار کړی دی، ده بیا تقریبا فکس یو نیمه میاشت کار کړی دی. اوس یې که معاش غواړي، بیا دا داسې نشي کولی چې دا یو سلیک کړه، په دې کلیک کړه او پیسټ کړه، داسې چل وکړي. بیا به داسې چل وکړي، دا به سلیک کړي، داسې کولی شو چې یو یو دانه داسې وکړي. مثلا دا رایټ کلیک کړه، کاپي کړه، دې باندې کلیک کړه، په اسپیشل ته لاړ شو، ډیوایډ کړه، ملټیپلای کړه، وبخې. نو په دې شکل هم کېږي. او ښه خبره دا ده چې دا زه استاد ته ښیم، دلته ورته چې مساوي څه چلو کړه، سم جمع کړه، څه شی جمع کړه، ورته دغه معاش واخله، ضرب کړه، ضرب علامه به ولیکي. په څه شي کې؟ دا د میاشتې په کاري میاشتو کې چې دوی څو میاشتې کار کړی دی، هغه نه وروسته به قوس پن کړي، انټر به کلیک کړي. نو اوس ګوره، ماته وایي د دوه درې میاشتې کار کړی، میاشتې بالکل شل زره معاش، درې میاشتې کې ضرب کېشل کېږي. د دې نور معلومول غواړي، دغه کوم ځای کې چې فارموله تطبیق کړي، هماغه باندې کلیک کړه، سنګل کلیک، ډبل کلیک نه. ګوره بس چې ډبل کلیک کوي، وایي دا وایي نه کش کېږي، لاندې نه راځي، نه نه، یو کلیک وکړم داسې راځي لاندې سلیکټ کړه، او کیبورډ نه کنټرول ډي وه، کنټرول ډي، هغه فارموله لاندې تطبیق کوي. دته ګوره، دې یو نیمه میاشت کار کړی دی که نه، د میاشتې شل زره روپۍ دي، نو د ده ډېر زره روپۍ شوې، د نیمې میاشتې لس زره، او د یو میاشتې فکس مثلا شل زره روپۍ شوې، نو ډېر زره. په همدې شکل د ده، په همدې شکل د ده، د دې نور هم مخته معلوم کړو. دا تر بلې طریقې آسان، او دا ډېره ښه طریقه ده. بل کمانډ چې مونږ سره دی د نه وروسته، هغه په نوم د ډیوایډ یا تقسیم یادیږي. ډیوایډ تقسیم څه کار کوي؟ ګورئ، دا مې ټول ډیلیټ کړل دا شیان. دا د دوی کسانو د میاشتې معاش څومره روپۍ دی؟ شل زره دی، د ډېر زره روپۍ. اوس د مثال په طور باندې دوی چې دی مونږ سره تقریبا کاري ورځې، دوی مونږ سره تقریبا پنځلس ورځې کار کړی دی، ورکینګ ډیز مې ورته ولیکله. دوی ټول مونږ سره څو ورځې کار کړی؟ پنځلس، پنځلس ورځې کار کړی دی. نو اوس چې دا په پنځلس ورځې دوی ته کار کړی، دوی خو مونږ، دوی ته خو مونږ شل شل زره روپۍ نه شو ورکولی. باید څه چلو کړو؟ دغه معاش تقسیم په دوه وکړو. په خبره پوه شو چې یو نیمه برخه څو کېږي، مثلا یا یوه برخه څو کېږي، که نه تقسیم په دوه کې معلومات کېږي چې پنځلس ورځې دوی کار کړی، پنځلس ورځې نور پاتې دغه څومره کېږي. نو څه چل کوم؟ زلته راځم، لیکم دوه، او دغه دوه اخلم، دوه دا رایټ کلیک کاپي مې کړو، دا سیلري مې ټول سلیکټ کړه، رایټ کلیک په اسپیشل ته لاړم، او ډیوایډ مې ورته انتخاب کړو. نو ته څو ګوره، د هر یو کس په د پنځلس ورځو معاش ماته څه کېږي؟ مشخص کېږي، بالکل، چې د ده معاش چې دی دونه کېږي، د ده معاش دونه کېږي، د ده معاش دونه کېږي. خو دا کار مونږ داسې هم کولی شو، آسانه طریقه ګوره، داسې هم کولی شو چې ټول لیکو چې ګراس سیلري څه رقم، ګراس سیلري مساوي همدغه معاش نه دی، دا تقسیم پر دوه کړه، داسې هم کولی شو. دا خو اوس مونږ لس کړی دی، لس کړی دی، لکه که چیرې هغه اوسي پوره شل زره په اوسي، صحیح ده. نو ګراس سیلري به څنګه مونږ معلومولی شو؟ مساوي ورته دغه معاش واخله، دغه معاش تقسیم پر دوه وکړه. نو اوس وګوره، بیا هم هماغه طریقه ده، خبره پوه شوې؟ داسې هم کېږي، داسې هم کېږي چې مونږ ورته ووایي څه رقم مساوي، مساوي سم څه سم، دغه معاش واخله، دغه معاش، صحیح شوه، تقسیم یې کړه،
په دیر شو باندې په سو باندې تقسیم کا صحیح ده بیا ضرب کا په سو کې پنځل لس دا کاری ورځې دي که نه نو دوی څومره کار کړی اول یې په دیرش کې تقسیم کړه چې د یوې ورځې څومره ووتلې هغه به یې په دغه ورځو کې ضرب کړه نو اوس وګوره بیا هم هماغه شی شو خو که چیرې بیا داسې وسي چې دا متفاوته وسي څنګه متفاوت سي یو کس پنځلس ورځې کار کړی یو شل ورځې یو اتلس ورځې یو پوره دیرش ورځې کار کړی یو لس ورځې داسې حالت کې بیا موږ دې فارمولې څخه استفاده کوو خبره پوه شوې که نه نو دغسې طریقه چې ده دا ډېره ښه طریقه ده اوس چې ما به د فارمولې په واسطه باندې وکړه نو ډیوایډ دا کار کوي وروره بل سکیپ بلینک د سکیپ بلینک څه کار کوي ګورې زه دلته راغلم دلته راغلم ومې لیکه چې ویلکم دلته ټوره نه د یاده ووتو افغانستان ورته ولیکو صحیح شوه په ځای د دې چې ټو هلته ولیکم ټو مې دلته ولیکو ټو مې دلته ولیکو دا باید دلته وایي نو زه غواړم چې دا دا دلته لاندې راشي او دا دلته لاندې راشي چې دا ټول سره برابر شي څه چل کوم دا مې ټول د سلیکټ کړو صحیح شوه کاپي مې کړو دلته راغلم دا ځای مې لاندې ټول سلیکټ کړو او په اسپیشل ته لاړم اسپیشل کې مې ورته وویل څه چل وکړه اسکیپ بلینک دا لاندې راوړه دام راوړه خو دا سپین ځای خالي ځای به نه راوړي اوکې کلیک کړه نو اوس وګوره هغه سپین ځای ماته راوړلی نه دی راوړی که نه که نه اصول همداسې دی ګوره چې دا زه اوس کاپي کړم مثلا دا زه کاپي کړم او دا دلته پیس کړم هغه ټو ختمیږي خو هغلته هغه بلینک یې څه کړ سکیپ یې کړه هغه نه تیر شو او هغه نور لیکل شیان یې ماته راوستلو بل دی ټرانسپوز ټرانسپوز څه کار کوي ګوره ټرانسپوز په دې مانا چې دغه لیکل ما کړي دا په کالم باندې دي که نه دي که چېرې دا ته غواړې راته بدل شي لکه دلته زه راغلم ما ولیکو امپلای نیم دا یو فیلډ دی هغه نه لاندې مې بیا ولیکو پوسټ هغه نه بعد مې بیا ولیکو منتلي سیلري د مثال په طور باندې صحیح ده اوس ته غواړې دغه لیکل چې تا په دې کالم په شکل کړي ټول راته بدل کړي نو دا نمونه سلیکټ کول رایټ کلیک کړه دا کاپي کړه دلته راځه کلیک وکړه په اسپیشل ته لاړ شه ورته دا زه غواړم ټرانسپوز کړي په دې شکل ته بدل کړي بل دا مې سلیکټ کړه دا پوزیشنونه رایټ کلیک کاپي مې وکړو دلته راغلم رایټ کلیک په اسپیشل ته لاړم دا مال څه چل وکړه ټرانسپوز کړه هم ټرانسپوز کړو ماشتې په کار دی رایټ کلیک کړه دا کاپي کړه او دلته راځه په اسپیشل ته چې لاړلې ټرانسپوز ته ووایه نو څوګر ټرانسپوز وکړه په خبر پوه شوې بله خبر دا ده ګورې بله خبر دا ده چې دا مې ټول ډیلیټ کړو دا دغه یو جدول ما جوړ کړی دی دا مې رایټ کلیک کړه کاپي مې کړو دلته راغلم دیس کې مې رایټ کلیک وکړو په اسپیشل ته لاړم دا ځل په پیسټ لینک باندې مې کلیک وکړو پیسټ لینک هغه لیکل د لینک په شکل تا ته راوړي اوس که چیرې زه دلته چا ماش کې چا نوم کې نور شیانو کې تغیرات راوړم هغه بدلیږي اوس ګوره د اسلام په ځای باندې ما سره یو بل کس راغی امید دا مثلا موږ سره ډاکټر دی او د دې ماش ډېر زر روپۍ دی ګوره هلته کس هم بدل شو را بدل که نه دا لینک شو که زه یو څوک دا نور که ډیلیټ کوم دا هم ډیلیټ کړه اتوماتیکلي هغه ځای نه څه کېږي ډیلیټ کېږي بیا چې نور ډیټا لیکي خپله به هلته نور بالکل نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ د په اسپیشل کمانډ څخه استفاده وکړي په اسپیشل کې چې کوم څومره مهم کمانډونه وو هغه ټول موږ ولیستلو خلاص شو نو دا زموږ د نن ورځې درس